کار سروی تفصیلی و دیزاین خط آهن کندهار هرات به طول 737.5 کیلومتر طی مراسم باشکوه در ولایت کندهار افتتاح گردید. نشستی که درباره این مراسم تدبیر گردیده بود با چند از آیات قرآن عظیمشان آغاز گردید که محترم الحاج مولوی ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارات اسلامی افغانستان، محترم الحاج محمد اسحاق صاحبزاده معین خط آهن وزارت فواید عامه، مشاور معاونت اقتصادی، معاون مقام ولایت، نماینده اتاق تجارت، رؤسای ولایتی، تجاران ملی، شماری از مسئولان اداره امارات اسلامی افغانستان و نمایندگان رسانه ها حضور داشتند. محترم الحاج مولوی ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارات اسلامی افغانستان در مورد پروژه معلومات همه‌جانبه ارائه نمود و پروژه متذکره را آغاز آبادی افغانستان و مژده جدید خواند. دغه ګامونه چې اخیستل کېږي چې افغانستان په اساسي ډول باندې د خپل اقتصاد خاوند شي. زموږ د صحت په برخه کې به موږ په خپلو پښو باندې درېږو، د تجارت په برخه کې به موږ په خپلو پښو درېږو، صنعت به هم وده کوي، زراعت به هم وده کوي چې اساسي شی دی. په افغانستان کې تقریبا 80% خلک په زراعت باندې اتکا لري. زراعت به هم میکانیزه کېږي، منظم کېږي به او هم به د نړۍ سره زموږ محصولات شریک کېږي. له دغو لارو نه نن افتتاح کوو. دغه ګام که نن اخیستل کېږي چې موږ تجارت نورې لارې وصل کوو له دنیا سره، له هیوادونو سره، زموږ انتقالاتو کې سهولت راځي او ارزاني راځي. بې له شکه چې زموږ راکړه ورکړه زیاتېږي، زموږ د تجارت رنګ ورسره کېږي، زموږ د تجارت هغه صبغه او طریقه ورسره پیاوړې کېږي او افغانستان به د خپل یو بنیادی اقتصاد خاوند ګرځي. سپاس محترم الحاج مولوی محمد اسحاق صاحبزاده معین خط آهن وزارت فواید عامه در مورد این پروژه سخنرانی مفصل نمود. گفت دغه پټلۍ سره روانه ده، یو د تورغونډۍ څخه راځي هرات ته، بل له خواب څخه د ایران څخه د خواب پر لاره باندې دام هرات ته راځي. په دغه هرات کې د هوایي میدان سره دواړې سره یوځای کېږي. نو هم له مرکزي اسیا سره وصل شو، تاجکستان او ازبکستان او ترکمنستان او روسیه ده، او داسې له ایران سره وصل شو، بیا له ترکیې سره، داسې له ټول اروپا سره، بیا داسې له عربي هېوادو سره. ځکه دنیا په خپل باندې ټوله سره وصل ده، خو یوازې دلته په افغانستان کې قطع ده. افغانستان دې سره ورسېږي نور بیا پرمختګ نه شي کولی، ځکه دلته موږ تاسې ډېر پټلۍ نه ده. او داسې به بیا تر پاکستان هند پورې د سپین بولدک له لارې چې د پاکستان ریل پټلۍ هم تر ویشه را رسېدلې ده، 11 کیلومتره نور د بولدک د افغانستان خاورې ته راوړي. دا بیا تر سمندره پورې، داسې تر هنده پورې، داسې تر بنګلادیش، بیا هم نور هېوادونه جنوبي اسیا سره وصلېږي. نو که چیرې موږ تاسې دغه پټلۍ ولرو انشاءالله بیا دغه ملت د ټولو بوج له تکلیفه خلاص ده، بیا هم له مالیو خلاص یو، هم له ګمرکه خلاص یو، هم له بله خلاص یو. یو شی د بیا احتیاج نه وي، یوازې په افغانستان په دغه یوازې ریل پټلۍ باندې شریک. در پایان نشست محترم حاجی صدیق محمد رئیس اتاق تجارت و سرمایه گذاری به نمایندگی از تجاران ملی صحبت نمود و افزود بیا هم د خصوصي سکتور هغه چې تاسو باور پکړی دی او خصوصي سکتور هم سره څنګه پر څنګه ولاړ دی، لکه څنګه چې تاسو وینئ چې دغه سروې د افغانستان هغه شرکتونه کوي چې هغه خصوصي سکتور دی او دغه د اسلامي امارت څخه زمنه کوم چې په خوا په نورو حکومتو کې موږ لیدل د هیواد څخه د باندې شرکتونه راتلل او دا پیسې وغوتل کول کېدل. د افغانستان په تجارانو یا په خصوصي سکتور اعتماد کم و. اوس الحمدلله دا اعتماد ډېر شوی دی او خدای تعالی دې وکړي چې نور هم دغه اعتماد نور هم موږ غوښتنه ده چې هغه نور هم ډېر شي. د لوی کندهار د تجارانو په نمایندګي زه ټولو ته اطمینان ورکوم، محترم ولایت مقام ته او ټولو معین صاحب ته ټولو ته چې انشاءالله موږ به خپل کارونه مخ ته بیایو. قابل یادآوری است که پروژه سروی تفصیلی و دیزاین خط آهن کندهار هرات 5 بخش دارد که 2 بخش آن با شرکت ساختمانی سرکسازی و لوجستیکی آریا خان، 2 بخش آن با شرکت ساختمانی خدمات انجینری هسک و 1 بخش دیگر آن با شرکت ساختمانی سرکسازی و خط آهن افغان جرمن باختر قرارداد شده است که در مدت 8 ماه کارش تکمیل خواهد شد.